बच्चा दास बदरंग यौ सड़े रात खाए दा कार चा दास बदरंग दा खार तुमरा बदरंग नो दा खार चा दास बदरंग दा खार तुमरा बदरंग नो दा खार चा दास बदरंग پولیس تا خاص دار شته هر یو سیستا خو هغه سړی نشته چړول لري حکومت شته خو احساس نشته چې چرته وینم هر یو سیس ډیر دی چې غی سوری د دې لپاره سمینار زم ډیر زیاتی چې موږ به دا کو موږ به دا کو دا به کو ځوان ما ترخه پلار بوزو غوسه نشته ها قوت اغلاس نشته چې د پختون د لاس نه دغه سیګریټ واخلی دا ما سره چې کم مرګره ولاړ دی دوسه هغه خبره بزه دا راته وایي چې د سونه مدیراسي شیشه سکه چی شیشه دا 2 میز بکی دا پسو دا دا چې په 100 باندې په 2500 چوتای ورغی شپږ سو باندې صحیح ده دا هم دلته کلیام ملاوی ها کلیام ها سمسله نشته نه نه سمسله نشته دلته خرسی دلته نه چې دا ښه دا سره په لای کو کو کې دې دلته خرسی ته با چې غیر پسی په پسو راوړین ولته ملاوی دلته نه نه دلته نه ملاوی دلته پودر ملاوی ها پودر یې ملاوی ملګرو سره دلته غټ نقصان دا چې ملا دې درد کوي ملا به خوږی چې نه ملا ویری بیا دې ملا درد کوي کمر دې بیا خوږی عمر به دې سمره بچي عمر 23 سال 23 سال دلته کې دا سوکرازی نه چې ځان سره مبوزي سوک درې علاج وکي هاجي مفت علاج دا خو ځان مې ملا نه وته دړي دولس کاله ما د پېښور کې سرکاري نوکری وکړې دوه پټو لپاره ما پرې خوړل پتہ نشته چې هغه محکمې له د کال څومره فنډونه راځي سوشل ویلفیر ډپارټمنټ راځي زما خیال چې دا د هغې کار دی سماجی بهبود والا پتہ نشته چې دغه فنډونه په کمزې کې لګي نه پوهېږم چې ماشوم رالوی شوم دغه شانتې په پیرې ور روان شوم خو قسم دی د اشنغرې نه پوډري بچی ورک نه شو اوس هم د باچا خان چوک لاندې چې کم د نوی فلای اوور جوړ شوی د هغې لاندې ګواره ناستې د پښتون بچی او ما شان سکل روان دي زه چې دلته کې راشم ډېر پخوا راغلم او مکه شان جلسه بیا ناستر پوره د یو جنج خلک ناستی او سشي دغه پښتون بچي سکل کوي هغه نشه هم شروع کړه چې ابل از راغلی دا ای درې میاشتې نه کیږي چې دغه نشه راغلی قدر مونو د دې سمره نقصانات دي سمره تبای کوي او قدر مونو خفه به شم چې دغه نشه هم په پښتون کې ورګاډه شو اوس د پښتون بچي پوینه کې د آیس زهر هم پراته دي علاج به سو کوي आवाज به پیسو چغت کی عمل به سو کوي دا پختون بچي به پنه غلار سو کروانی پته نه لګي ستا به کله کیږي کې دې شي جمو قبر ته کوشو او کدا سو بیا پیدا شي چې راځه پختون بچیا چې پس مالار دی روان کا پن شو پتما شو کی زوانی لګي بے ہنرا بے مکتبہ چیار چار